400 दारू हुई कि न हुई 400 वाला 400 दारू हुई कि न हुई अमूरी से बोया सार वक्ती बरवानी जान बगरई अलग चरता सी यार जिसम दारू रावड़म तो जुड़वे मेडिकल स्टोर तरवान पार के तरक्की वाड़े यो आसान पार मूल्य दरकम मुंजुना के मातो अल्हम्दुलिल्लाह सलूर वाला को तजुर्बा कई पर पुख्तनो कई सोक पर सिंगल शाह के तबाशु सोक पर डबल शाह के तबाशु सोक पर अंडर पाले के तबाशु लेके लगे दली द मजदूर द ज़िख पाव लास वली मातीगी मजदूर काम चोर इस्लाम इबारत द पिंजू सीजुन दे द सोना ओचे तवाज द सोना नंबर 1 इतिकादियात नंबर 2 मुआमिलात चनन आगे मुनासबत सरमू राजमयू नंबर 3 इबादात नंबर 4 अखलाकियात नंबर 5 माशिरात दे पिंजू सीजुनो त दिन हुई पिंजू सीजुनो त हुई एतिकादियात के बदा मसले चे अल्लाह ताला पजात किम वहदहु ला शरीक दी पसिफात किम वहदहु ला शरीक दी अल्लाह ताला सर पजात के शरीक पसिफात के शरीक और दाम द अकीदे मसलदा चे पैगंबर इमामुल अंबिया खातिमुल अंबिया मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जमुन नबीम दे खुर सरवाया आखिरिम दे नबीम दे और दाबस्ता अकीदा दाई चे पैगंबर आखिरी नबी दे दुनिया तबल नबी रातुन की निश्ता न अकीदा दा पद्वेम नंबर बाने मामलात थी द मामलात दुरुस्त के दो पवजे द इबादत द कबूलियत दारो मदार दे कदा चा पखीट की यवल लुकमा हराम प्रति 40 वाली वाया फर्ज मुंज कबलीगी हज कबलीगी उम्र कबलीगी शरीयत और तरीक़त कबलीगी जिक्रुना इबादतुना तिलावतुना मुराकबी वाय कबलीगी न द इबादत द कबूलियत दारो मदार दा प अकल हलाल दे हलाल खुरा हलाल गटा हलाल खुरा हलाल गटा मोतबखबल शेख उस्ताद भी हलाल खुरे हलाल गटे दल्लू की मर्ग निष्ठा वाए दल्लू की मर्ग और के हराम मुखड़ा हराम गटला और मड़शवे नमड़नशवे मुर्दार शवे द कारोबार हवाले सर यो जुमले जिक्र कुम द टूल तवज्जो वाड़म सगवाड़मा रोजगार कारोबार संग पकार दे तासर तले सरस्ता ताल्लुक दे नाप तोल सरस्ता ताल्लुक दे पैमाने सरस्ता ताल्लुक दे मख के पूरा कौमुना पूरा खानदाना पूरा नस्लुना पनाप तोल की द कमी द वजी अल्लाह कौमुन तबाह करी दी द नाप तोल प कमी सरा अल्लाह नस्लुन तबाह करी द नाप तोल प कमी सरा अल्लाह खानदान तबाह करी लिहाजा त ताजर ये तो दुकानदार ये तो कारोबार वाले स्ता तले सरा ताल्लुक दे स्ता पैमाने सरा ताल्लुक दे हाँ तले दे बराबर कवा तललम प अंदाज बराबर कवा वज़नो बिल क़िस्तास वजन कवा बराबर वजन कवा पैमाना बराबर पैमाना कवा और आजे तो कारोबार के तरक्की वाड़े यो आसान पार मूल्य दरकम यो कारोबार सरी बदमुज एहतमाम खूब इंशाल्लाह खपिंजा वक्त मुझ बक सुना अयो कस्टमे मुंजुना के मातो अल्हम्दुलिल्लाह सलूर वाला को मा औरते वाला मुंजुना सलूर दे गदा सहर मुझे बोई चा प्लारू की बहरहाल द मुंज एहतमाम वो सरी अवल माल अगस्तल माल खरसवल शरीयत द अगस्तल तरीक़ा खौदली द खरसवल तरीक़े खौदली लेकिन कारोबार के फ़िक़ह हनफी पारस उसूल खौदली द बेया और द शिरा द खरीद और द फरोख्त पारस उसूल द उसूल और ताजिरा और दुकानदारा और सौदागरा ताला गशपारस उसूल दर्जी का सिर्फ द दुकान द कुलाउल शौक दे द कारोबार खलक तबाशु पाकिस्तान की खोचे खलक चल्स दकई प पुख्तनो यज दकई पुख्तन द कौम दे द तजुर्बात दे खोचे खलक तजुर्बा कई प पुख्तनो कई सोक प सिंगल शाह के तबाशु सोक प डबल शाह के तबाशु सोक प अंडर पाले के तबाशु तासु के प्रॉपर्टी बार्गेन वाले नमंग लग मास्ता सो तवज्जो गड़म सिंगल शाह डबल शाह अंडर पाले के सुद नहीं न बेया पासे तासु न तपोस को हराम सिजल चे हलाल नुम की दे हलाली की बोलो हराम सिजल चे हलाल नुम की दे हलाली की लका चर्स हराम दी फजलाला की चर्स दाचे कम चिप दी वत जुड़ हलाल वही चर्स खलो खजवा चर्स कनी बरा इतलाको मा चर्स हराम दी
او په میډیکل سٹور کې د حکیم سے په دواخانه کې چې دارو ملاويږي وای دارو حلال دي دارو چرس دارو اوس په ایمان وای چرس د دارو وای کنه وای چرس ولا چرس دارو وای کنه وای عمر سی وایا سار وختي برواني ځان بګري الکه چرته سي یاره جسم دارو راوړم ته جوړوي میډیکل سٹور ته روان دارو په میډیکل سٹور کې 400 ته دارو وای رشوت ته چه پانی وای اپا روجه کې وته بیا کجوري وای کار در لکوم خو کجوري ته جوړوي روجه دی مال نه ولیدا نو کاروبار بس دکې د عمر رضی الله تعالی عنہ په دور کې واغه سړی بازار ته نه راوته چې د بيع او د شراء په اصول باندې پوهیدو اوس خو خلکو په بیټک کې چپس او پاپړ راز وړاند کړی وي زم دکاندار شو دکانداری بس دکې تجارت بس دکې یو عالم تا یو بزرگ تا یو پیر او مرشد تا یو کس راغی حضرت ما ته وظیفه وخیا دا وظیفه واخله توجه بیا ما ته موقع ملاويږي تاسو تم یو کس راغی سماته وظیفه پکار ده چې څوک راته دعا وکي وتی ورشالته یو ولی الله یو بزرگ ناشتی سر کو جھکا کے چادر اوڑھ کر آنکھوں کا بند کیے ہوئے یو کس ناشتے مراقبہ کوي ذکر کوي ورش هغه بدل است وظیفه در کی دا وظیفه واخله بیا لار شه تشمزه خالی لاس مزه توجه هغه بزرگ تدا کس راغی دا تاجر دکاندار راغی چراغی دا سړی ناشتي سری جھکا وکړی دی پسر باندې رومال اچول دي ذکر کې مشغول دي سلام یو کو چې کله سلام وکړ دې بزرگ د سلام جواب ورکړ دې بزرگ ته حضرت کوئی ایسا عمل بتا دے کوئی ایسا طریقہ بتا دے کہ کاروبار میں اللہ تعالی برکت عطا فرمائے اللہ برکت راغی دے بزرگ ورته یو جمله ہوئی دا جمله ځان سره نوٹ کې دا بزرگ ورته ہوئی سکار کے وہی تجارت کو تل را سردا تولتا ہوں بیچتا ہوں فروخت کرتا ہوں خریدتا ہوں توجہ دا بزرگ ورته یو جمله ہوئی دا جمله ځان سره نوٹ کې دا بزرگ ورته ہوئی جب تولو تو پورا تولو جب تولو بولو جب تولو سارے بولو جب تولو تو پورا تولو دا یو خبر پزړه واغستا دا د علم خبره اومنله دا د مرشد خبره اومنله دا د یو شیخ خبره اومنله بس ډیر وګدي خبره پرېږده په دې یو مسله باندې عمل وکا جب تولو پورا تولو دې دکان ته راغی پورا تلل شروع کړم چې کله پورا تلل شروع کړ پورا تول نه شروع کیا گاک چې براغي گاک ته دا تل واخلا ځان له پخپل اوتلا او لګ زیات اوتلا چا دکاندار به داسې کړي وایا ما سره په بازار کې کینټ کې د زرګرانو په دکان کې د زرګر د دکان افتتاح وا ما زرګران ته ستا کاروبار د لکونو نه ستا کاروبار د کروڑونو پورا تلل شروع کړ سودا ډیر شوا کاروبار ډیر شو روزگار وسیع شو ها خلکو به 40 دکانونه پرې خوده د دکان ته به سودا لراتله دومره مشهور شو پس باندې پورا تولو پس باندې دومره وګټل چې تله د سونې جوړ کړه د سرو زرو تله جوړ کړه او په تله کې چې هغه لوخي ګدي چې وزن پکې ګدي او ځان هغه هم د هغه لوخي هغه خانه کې هم د سرو زرو جوړ کړ کیلو 2 کیلو 5 کیلو باټونه د سونے جوڑ کر ما سراپا بازار کی کینٹ والا توی ماوی سونے کاروبار کرنے والو توجہ ستاسو طلبا یا د پیتل هغه پیالي خیالم چرته کړی دی یا باغ تلی یا بدا چین تلی خو سراپا بازار کې زرګرانو سره د سرو زرو تل شته چې دا تل د سونې نه جوړ شته وسره د سرو زرو تل نشته دغه سړی تل د سرو زرو جوړ کړه هغه باټونه د سونې جوړ کړه د تل هغه چابړي د سرو زرو توجه یو ځل اد سرو زرو لوخي واغست دی عالم بزرگ پس راغی حضرت آپ نے فرمایا تھا دا جملہ نوٹ کا آپ نے فرمایا تھا جب تولو تو پورا تولو میں نے پورا تولنا شروع کیا اللہ تعالیٰ نے اتنا برکت عطا فرمایا تلمم د سرو زرو جوړ کړ تاسو ته مې دا د خودلو د پاره راوړه تاسو یې وګورئ دا علما مستغنی دی کې د استغنا صفتی دا د چا په جیبونو په دغه نظر نه اچي دا بزرگ ورته وی اس کو دریا میں پھینکو اس کو بولو اس کو
دا تلی دا لوخې څه ته وغورځوه وایه څه ته وغورځوه دریا ته څه ته وغورځوه سیند ته وغورځوه سمندر ته وغورځوه هغه متوکلو الله والو تاسو قسم خو یو توله سره زر به سیند ته وغورځوئ راکې جواب به یو توله وغورځوئ ډېره ګرانه ده بهرحال د سرو زرو هغه لوښې د تلې سیند ته وغورځو تجارتي قافله د دې علاقې ته راتله تجارتي قافله د سمندر په غاړه راتله لهرو سره او چپو سره هغه د سرو زرو لوښي هغه په کناره باندې ولګېد په اړخ باندې ولګېد د تجارتي قافلې هغه لوښي راواغسته چې راواغسته دا خو د سونه ده ټوله په ټوله سونه ده سونه ده سره زر دي او دا به د چای دا خو چې مونږ چانه سودا راوړو دومره مالدار خو دغه دکاندار دی دغه تاجر دی دا به ټیک داغي هغه تجارتي قافلې ولا واپس بیا دکان ته راوړو سیند ته غورځولې و دریا ته غورځو ای جی صاحب توجه دل راغی چې دا ستا د دکان لوښې دی او زما دی وایي دا خو سیند په غاړه مونږ راتلو تا نه سودا وړه وایي دا د په چپو سره سیند غاړې ته راغلی دی ورته وایي تاسو له سودا در کوم خو لږ صبر وکئ لږ صبر وکئ هغه د سرو زرو لوښې ځان سره بیا واغسته لاړ هغه عالم پسې هغه مرشد پسې هغه شیخ القرآن شیخ الحدیث هغه بزرگ پسې هغه ته حضرت آپ نے فرمایا تھا جب تولو تو پورا تولو میں نے پورا تولنا شروع کیا اللہ نے اتنا برکت عطا فرمایا چې ما هغه لوښ د سرو زرو جوړ کړ بیا راغلم تاسو راته وی اس کو دریا میں پھینکو اس کو دریا میں پھینکو ما دریا ته وغورځو ما سیند ته وغورځو اگلا جمله سنو توجه ما سیند ته وغورځو ما له واپس بیا دکان ته راغی واپس بیا دکان ته راغی بزرگ ورته وی وو راجی صاحب بزرگ ورته وی دا جمله نوٹ کا بزرگ ورته وی جب پورا تولوگے تو دریا بھی واپس کر دے گا جب پورا تولوگے تو دریا بھی واپس کر دے گا ہاں ستا مال سمندر نشي خوړی ستا مال سمندر نشي ضایع کولی تا وی پاغه مارکیټ باندې اور ولګید الته په مارکیټ باندې اور ولګید ما نه تاسو کو دا اور ولې لګي چاوي شارټ سرکټ دی دا سرکټ ولې شارټ کېده چاوي دا وجه ده زما په یو ځای کې د جمعې خطبه ویله ا د مل کسان به مال راتلم ما پکې د مالک لګېدلی مشیندري د مالک لګېدلی د مزدور د زوی خپو لاس ولې ماتېږي مزدور کامچور دی کامچور ستا مشیندري د مالک ده ستا پکې د مالک دی ستا ټول سیسټم د مالک دی تم کامچور هو دا غي سر ستا په اولاد بچو باندې لہذا روزگار د ایمانداري کوي کاروبار د ایمانداري کوي په کاروبار کې د 64 متا وخه دا نه چې سړی مې د لپاو کې وو مونږ پښتنو خو ناشنا کوډ ول سره وکي ګوت مې وسره وکړه چل مې وسره وک سړی مې د لپسیا